زما یو سپی مړ شو چرګان بیا ګیدړ وړو که نه د دې کراچۍ د کوشو کار کې زمونږ یو واره ورته وویل شیرین صاحب نومېده د هغه هلک دی نو هغه ماله کوکری راوست ما باندې ډېر سود وکړو د هغې خبره اوس واورئ ما وی زمونږ سپی شمړو چرګان به وړي زمونږ سپی شمړو چرګان وړي ګیدړه کوکری یې راله راوست خو ورغومې ورله ورکه بخښې د خدای دې غرکه ونو کوکری بیا مون مولیانو قاتل د سرو لنډانو همدغه مې ارمانو سپی نه دی منظرې دی کلیوال دې ټول خبر کا بخښې د خدای دې غرکه ونو سپی ښه راوست هلکه خدای پاک دې کې سپکه د غلوی ملک ډک چرګان په خپله خوري در لږه سي الله پاک درکه بخښې د خدای دې غرکه ونو چرګان دې بچ کړه خپله چا نه قبله وبله په ما دې سود وغله یو چرګه بانګې یوړه په واقع پسې کلک ورکه بخښې د خدای دې غرکه ونو یو چرګه دوه بیوړه چرګان مې غټ واړه سپي نښه وخواړه ورواره سپی دې واپس پوزه ګوزای دې کمر که بخښې د خدای دې غرکه ونو ورواره وکړو قسمه سپی کور ته نه پرېږدمه زمونږ کره اوسمه دا غم دې ماله جوړ کړه الله پاک دې غم په سر که بخښې د خدای دې غرکه ونې دا غم دې جوړ کړه ماله حضور دې راځي تاله څاروي به وخوري چاله بای عبدالعزیز اوس دې ځان خلاص په هنر که بخښې د خدای دې غرکه ونو بای زامن ته وایه سپی لري چېرته بیایه خو پرېښو بې ځایه شاپان مې بیزې وخوړې ځان ماته برابر که بخښې د خدای دې غرکه ونو شاپان بیا چې بدل څاروي ځغلول د قاره مې ویل مولا غریب سړی دی چېرته بل چاته ځان نرکه بخښې د خدای دې غرکه ونو مولا صاحب به شي جیله غریب نشي هاټ پیله عادت نه و د کیلو مخې بې خلاصه وم اوس د جیل نه مې بهر که بخښې د خدای دې غرکه مخې بې خو ویله خبره شوله حله دا بیا وشو څه جلو نبضیر څنګ ټلیفون وکړه چې راشه سپی دې لږ که بخښې د خدای دې غرکه ونو نبضیر یم پیرولی سادان بنګړي ګرځولی خپل چرګ نشي خلاصولی عثمانه ورشه وی وله سرخور د غلاګر که بخښې د خدای دې غرکه عثمان درویش مختیاره مردار نکه مرداره ژوندی راوست خونکاره درویشه بیا یې ورله خو پوهی په زیر درویشه بیا یې ورله خو پوهی په زیر ورکه بخښې د خدای دې غرکه ونو درویشه چې ته وایي سپی بوزه چې بیایي قصور به راته ښایي ګناه رانه څه شوی و په دې مې پوهه زر که بخښې د خدای دې غرکه نو ګناه مې څه وکړی تکړه وم لکه مړی تا داسې کړم ستړی مولا ومه سپین ږیری شیرین صاحب ته دې نظر که بخښې د خدای دې غرکه نو مولا شه سرګردانه سپي خلاص کړم د حیا نه حمله ماتې طالب جانه ډېر سپک یې وګڼلم د ځانه راله کرکه بخښې د خدای دې غرکه